نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله مولانا العظيم درود پاک وای اللہ پاک اللهم بارك على محمد دا حضرت مولانا قاری میاں فضل وہاب سے په حکم باندې یو دودری خبرې تاسو ته رسکم په دې نیت باندې په دې اراده باندې چې دا مجلس دی الله تبارک و تعالی مونږ او تاسو ټول د پاره د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د شفاعت ذریعہ وګرځي زه د یو ذمہ دار یو د نگران د یو خادم په حیثیت خپل راغلی ګران او ډیر قابل قدر میلما ډیر درنه نه شکر گزاریم چې هغه تشریف آوری کا او ډیر په ساده الفاظو کې مختصر وخت کې ډیر پرمغز او زمنګ او استاسو د پاره انتهایی کم ضروری خبرې وي هغه یې مونږ ته رسکي الله پاک دې عمل توفیق مونږ ته نصیب کړي په دې باندې خو مونږ الحمدللہ شکر الحمدللہ روزانه کروڑها کرتے مونږ له پکار دي چې شکر د الله پاک وباسو چې مونږ د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام امتیان یو او دویم بیا مونږ داسې علاقه کې پاتې کیږو دلته الحمدللہ چې قادیانیان نشته دی شکر دی الحمدللہ ټول مسلمانان او عاشقان رسول صلی الله علیه وسلم دی خدا یو خبره حضرت صاحب ماخره کیو کا چې قادیانی مصنوعات زمونږ په کلی کې خرسیږي ماهانه د جګړه نه قادیانیانو ته لکھونه روپۍ زی سونه دغه شیزان زمونږ په کلی کې خرسیږي د قادیانیانو نور مصنوعات زمونږ په کلی کې خرسیږي ډیر شی دی دا سونه یو یو مصنوعات چې دي د جماعتونو کې مونږ لګولې دي او دا د مشرانو خصوصي نظر کرم دی زمونږ په علاقه باندې چې مونږ د رابطې دپاره لیټریچر مشرانو دل ته راکړی دی زمونږ په دې جګړه کې دفتر موجود دی علاقایي چې هلته هر وخت د قادیانیانو متعلق د عقیدې ختم نبوت متعلق فری مفت لیٹریچر ملاوی گی بالکل مفت خو چې څنګه مونږ او تاسو ورونو وړو د پاره قطار کې ودریږو او اوس پورې خو بار په ټرک ته ودرېدو اوس ګاډ هغه دکان ته ودریږو او یو ورځ مخکې د شناختی کارت انټری کوو چې زمونږ جسمانی ضرورت پوره شي وړو د پاره عمده کرنګي د نوجوانانو ته زما دا درخواست چې دا لیٹریچر مخلی وایي او بشرانو تم ځکه هر یو سړی په دې پوهیږي او سوشل میډیا باندې هم دا ملاویږي یوټیوب باندې ملاویږي فیسبوک باندې ملاویږي مختلف ځایونو باندې ملاویږي زمونږ خپل د جګړه د ختم نبوت خپل پیچونه هم شته دی فیسبوک شته دی د یوټیوب والا ګروپ شته دی په دې کې هم دا شیر شوی دی چې دا نورې خبرې ګورو ټوله روز د یو بل خبرې ګورو نو د خپل عقیدې متعلق معلومات او د دې د مصنوعاتو معلومات دا به کوو انشاءالله که نه په دې نیت باندې په دې اراده باندې چې زمونږ کلي نه به انشاءالله قادیانی فنډ ته یو روپۍ هم نه ځي انشاءالله څنګه چې یو قادیانی زمونږ کلي کې نشته الحمدلله عمده کرنګې مونږ چې لږ غوندې متفق شو ورته لږ غوندې ځان ویښو نو زمونږ د کلي کې به یو روپۍ سیزم د قادیانی مصنوعاتو نه خرڅیږي انشاءالله او زمونږ دا ایمان دی یقین دی چې زمونږ دا دکاندار روډن چې دي مونږ نه زیات محبت ساتي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره ځکه عام مسلمانان دي خو خبر نه دي چې مونږ او تاسو یې خبر کو نو ثواب به مونږ ته ملاویږي نو هغه به دا مصنوعات انشاءالله نه خرڅوي داسې به کوو انشاءالله که نه دفتر دی دلته د وی سي سربراه ملوګو چې دی دا ناظم عمومي دی مولانا قاری عبدالرحمن صاحب او مرکزی دفتر زمونږ هلته رشیدا کې دی مسجد صدیق اکبر کې مولانا میاں فضل وهاب صاحب زمونږ د یو سي جګړه چې دی نائب امیر دے دلتا ستاسو امام دے مولانا عبدالخالق درانی صاحب د غریب آباد والا زمنگ ناظم عمومی دے
دا کرنګ اندا سره مونا عاصم صاحب عاصم ګل صاحب دا شکیل افریدی جماعت کې چکم دغه زمونږ دا اطلاعات مولانا صاحب د ټول معلومات دا ټول علما کرام چې مونږ سره دي دا ټول زمونږ د دې ذمہ داران دي نو کم زی که کم جماعت تاسو ته نږدې وي آلته راغشته شي داسې نه چې تاسو ته تکلیف شي آلته لاړ شي آلته راتلو کې به تاسو ته مسله چوک سره نږدې جماعت دی تاسو ټول ملګری ته خبر یې خو بام چا تکلیف نو خپل د محلي نږدې جماعت چې کم دی خپل مولانا صاحب تاسو ته کم دی آی ته ویلې شي چې مونږ ته لیټریچر راوغواړه او مونږ ته دوا وایو به انشاء الله کرا کورسونه کیږي آنلاین هم کیږي خط و کتابت په ذریعہ باندې هم کیږي مختلف زونه کې پر سکال مونږ خپل ځکه هم کړه اوس خط و کتابت په ذریعہ باندې هم کیږي نو دا نور سونه چرونه مونږ تاسو کور کې ناس چې دکو دا مې زده کول پکار دي صحیح ده ان شاء الله حضرت ارزو کا جناب نکر په یو وخت کې قادیانی اسٹیٹ ہو جناب نکر هغه ځای دی چې کوم ځای کې قادیانی بالکل مرکز ہو قادیانی خلیفہ یو ځل پاکستان ته راغلی او په خوا زوړ تاریخ کې هغه باندې د جهاز نه ایئر وایس مارشل چې وو هغه قادیانی وو هغه بره جهاز نه په ګل نه راوشتل دونه مضبوط ګړو د هغې که اوس الحمدللہ هلته د ختم نبوت مرکزی دفتر هم دی د ختم نبوت چې کوم دی منرسم ده او هر کال ختم نبوت کانفرنس هم کیږي الحمدللہ د هغې هغه زور ختم دی خو مونږ و تاسو د هغې ته نور زور خودل لپاره او د قادیانی زور ختمول لپاره هر کال سالانه کانفرنس کیږي ختم نبوت 27 28 اکتوبر لسخ کالم دی انشاء الله دو ورځې دي او ما غرض د پاره یو ورځ سړی مخکې لاړ شي او څنګه چې کانفرنس ختم شي هغې کې دا ټول مسائل په دو ورځو کې مونږ و تاسو زده کولی شي قادیانی عقیده پکې بیانېږي د عیسی علیه الصلاۃ والسلام متعلق کوم عقیده هم پکې بیانېږي د قادیانو مصنوعات متعلق کوم خبره بیانېږي د ختم نبوت د عقیدې متعلق کوم ټوله خبره کوي دا څومره معلومات چې مونږ وتاو د لپاره ضروري دی دا دوه ورځې کول مایکرام مونږ ته بیانې نو یو ښه موقع ده زوبه ان شاء الله والا الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين